این مرد عبدالقادر پاسون نام دارد و در یک اقدام مثبت برای 300 تن از کودکان در یکی از مناطق دوردست ولسوالی گرشک ولایت هلمند زمینه آموزش را فراهم کرده است. می گوید که برای این کودکان 8 ساعت تدریس می شود. او می افزاید که این کودکان به دلیل نبود مکتب از درس باز مانده بودند. دلته په دغه ښوونځي کې موږ نږدې 300 تنه زده کوونکي حاضر لرو چې په هغه وخت کې 2000 تدریس کوو او زموږ سره په دغه زده کوونکي کې تقریبا تر اویا زیات انجینر او خاتې نور هلکان دي. دا خو دا چې دا یو کلیواله سیمه ده، نو طبعا خلک یې زیاتره بېوازه نه دي. دلته فیس و دا سیستم نه ټول ماشومان په وړیا ډول د کلاس زده کړه کوي. کودکانی که برایشان زمینه تعلیم فراهم شده خرسندند و میخواهند که برای آنان کتاب و دیگر مواد درسی فراهم شود. د کتاب لخوا موږ نیمګړتیا ویلرو او دا کتابو وسد از موږ سره نسته چې دا کتابونه موږ ته زه د کتابونه را ترابی او دا زموږ مکتب رسمي سي. موږ ډیر خوشاله کیږو چې موږ په دا جګړو کې بیخي پاتې یو. ګر سره کې دا افغانستان کې د هلمند پاتې دی دغسې، او بیا په تېره دا ترمه کلی او خماري په نوم یادیږي چې دا بیخي دا کلی دغسې پاتې دی. پوښتنې مې دادي چې دلته موږ کتابونه کم دي، اتاقونه مو کم دي، او په سترو کتابونو کتابچومو هر څه کم دي، غواړو چې دا موږ ته ورکړو. باشندگان ولسوالی گرشک میگویند که باید در این منطقه یک مکتب دولتی ساخته شود تا کودکان بتوانند به گونه رسمی درس بخوانند و اسناد دولتی به دست آورند. مرد حکومت صدا غوښتنه لري چې موږ ته د مکتب را رسمي کې امکانات یې موږ نه لرو چې مصرف ورته وکړو، کتابچې ورته واخلو، کتابونه ورته واخلو. نو د دولت صدا غوښتنه لري چې موږ ته کمک وکړي. مسئولان ریاست معارف هلمند میگویند که تاکنون 400 هزار جلد کتاب توزیع شده و قرار است که 700 هزار جلد دیگر توزیع شود. موږ تقریبا خپل تر وسه پورې کوشش کړی چې شاګردانو ته د وړیا زده کړو لپاره په ټول ځای کې زمینه برابر کړو او د هغو ملاتړ مو کړی، چوکۍ، میز، هر څه ورته برابر کړي. هلمند یکی از ولایت‌هایی است که در آن مکاتب کمتر وجود دارد و اخیراً ریاست معارف این ولایت گفته است که 8000 تشکیل جدید در بدنه معارف این ولایت اضافه خواهد شد.